مشرانو او د ایم ځوانانو کمزورو او خاص کر د سټډنټانو او د دې سره سره د ټول عام ولس انتهایي مشکور او ممنون یم چې تاسو راغلئ او دا جلسه او دا جلسه چې کوم احتجاج دی د امن دا تاسو کامیاب کړو زه تاسو د بری کامیابۍ باندې خراجي تاثیر پیش کوم او یقینا یو واحد ایجنډا ده چې هغه د امن ده او تاسو پسې کوئ چې په دې سیاسي ماحول کې چې کله خلکو کومې جلسې کړي دي د چا شنه او د چا سره او د چا سپینه او د چا خړه ډوډۍ په سر وه خدا د امن احتجاج کې دی ملګرو دا صرف د امن په نوم دی او دا امن دا نوم دی یقیني امن یوه خبره کوو زه ستاسو مره د دوه درې سیاسي خبرې پیش کوم ولې کې سیاسي خبرې نشته دی خو مونږ د ټولو نه غټ شکر په دې ستا په کار دي چې زمونږ چیف اکزیکټیو او زمونږ وزیر اعلی د دې مټې دی د دې خاورې پیداوار دی کاغذ دې خاورې پیداوار نه دی نن چې په ایډوانس کې نن مونږ خلک زمونږ آواز مونږ ته کوي وایي تاسو خو اوس تیار یاست شوئ مونږ ځکه اوس را یخو چې زمونږ مشر دلته جلسو جلسونو نه راځي هغه د هغه ادارو هغه د هغه سو انتظامیه هغه ماحول سره دا خلکو سره مذاکرات کوي چې د هغه په سر کمبود کې درې خلکو او الحمدلله عدالت سے مخامخ کے کہ قتل کرے قتل کا تو
بل جوړه نکلې دا هي سزا ورکا او په نیمه دي کې مې چې مطلب دا لري سرتوري ناس دي او سره غایب دي چې دا چا په کار راځي او څوک دې په سم مطلب باندې الله خان کو دا سوال کو چې دا نه محمد کې او په دې باندې قانوني باندې جوړه مالې کې او دې سکه یې هغه دا چې څوک به ګناه نه دا الله دا زړه پرې موقع کې او چې هغه کونډې نه په دولګي چې خاون به باندې دی او کومل دی کم از کم دا وځه هات موږ نه پکار دی نو موږ نامنظور برګرو جنگونه په ملکونو کې کیږي په دنیاونو کې خلک جنگونه کوي په خپلو غوږونو کې په خپل من کې نه کوي موږ په خپلو سیمو کې خپل خلک د ډالرو لپاره نشو خرڅولی موږ سبق حاصل کړل دی 2007 نه والا او د 2013 او کوم خلک دا خبره کوي نو موږ صرف د هغې جواب ورکوو چې دا نه نیم کاله په دې ملک کې چې امن و نو دا به د چا د لاسه پنځه میاشتې پاتې سړی یوه خبره کوي نو هغه ښه خبره نه ده موږ د امن خبره صرف کوو خو خلکو ته یې وایو د نورو خلکو ته یې هم وایو د ټولو ته یې وایو خو هغه عسکري قیادت دی که هغه سیول انتظامیه ده او په هغه بل دی خو په دلته کې نامعلومه سړی لګي او یو دوه کسان وایي نو د باندې په مدار کولای دي شر په سره نور مړه کوي خبره دې بشینې کیږي سروې په سره نور مړه کوي موږ ځکه دا وایو چې موږ امن وایو او پر امن عمل چې دی چې په دې کې ډز ونه شي په دې کې چا دلا زړې ونه شي چا ته تکلیف ونه رسي هغه امن راشي چې بغیر د دې خبرو نه بغیر د دې خبرو نه موږ امن غواړو او د دې امن لپاره به موږ د خپل صادر او د چاردیواري مکمل حفاظت کوو وطول انا مخي سبق فلق موتا بخبر زمواري انا مطازو بخبر علي بيابا رحمل هاري بيابا رحمل رجوع بيابا رحمل تاسيل بيابا رحمل علاقي وبيابا رحمل خيبة تلقى زمواري كمون ده كمون ده عمل بخبرو بخبرو لأسونو قائمكو يوازي بتقلونو باقي ايمانو كي بخبرو لأسونو ماني قائمكو او تدل قائم ودو ده پارا جنگ حل ده بارم هميشا هميشا ده پارا عمل وارو او ده ده عمل ده پارا سپینی جنڈی ستاسو پکی دا ولاڈی او ستاسو در اطلو خبری دیدی دی مرگب کمی دی بریدی او بدا بوگم دی ستاسو در اطلو او در ایما شمانو دیر انتیایی مشکور هم منوی هم در کلک دا وارد تیر اغل دی دنی هم مطالبه دا پرچور دا مطالبه کو چه در کلک دا مشمانو دا پارا که نمنم دا کلک دا مشمانو پستر بندرم دا هو مستقبل دا باقی گی دا زمان مستقبل دا زمان دا جون دا پا ما پسینا روان دے دا با کوئاوی گی او کوئاوی گی شو وزب مخیم دا دے ورو دا وانا برا پسی او دا کٹ پسو برا دا دا چی پوس نمانم چی تا ما دا سی لگا اولا کنا لگی دا یا دا دو در وطر دا پل چی شیئی خود دے نتا دا شیشتی او نرچا تا پوشتی او نرچا سا خبرشتی او یا کی خبر کی گی سوگی او دا کم زی در آلی دغه خبري مونږ نه مونږ وروړه دا خلک چې دي استاد دې او بل سره په منځ کې راځي دا به په هر ګورې د دې راشپی روپې د شپې جنډې چې راځي دا راو دین باندې راځي چې موږ دې ریښه زو ضرورت نشته موږ صرف تا ته حضور راغولې چې موږ را مننه تاسو دې مننه خوشاله وباتوس